الحمد لأهله والصلاة على أهلها. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اليد العليا خير من اليد السفلى. رواه البخاري. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان دی چې لوړ لاس د لاندې لاس بهتره او غوره دی. حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر منبر باندې د صدقې کولو ذکر کاوی او د غشتلو سه منع کوله. نو په هغه وخت کې دغه حدیث وضاحت وکي چې د لوړ لاس مراد هغه لاس چې کم خرج کولو والد او د لاندې لاس مراد هغه دی چې پر چا باندې خرج کیږي. په دې کې محترم عزتمنو د کاروبار تجارت کولو د ګټلو والا فضیلت ښکاره کیږي چې هغه شدي درغه خلکو کم چې ناستي پر کم چا چې مصرفیږي پر کم چا چې خرڅ کیږي. نو په کار دا ده چې هر سړی د خپلې نفقې بندوبست په خپله کوشش وکړي او پیدا کړي. د یو بزرګ په باره کې راځي چې د هغه څه یو ورځ شاګرد رخصت واخیست، د تجارت په سلسله کې روان سو، د کاروبار په سلسله کې. نو دی روان دی په لارې ځي ویني یو مرغۍ ده په سترګو ړنده ده، بازګۍ شاهین هغه له خوراک راوړي په خوله کې وراچي. نو ده سوچ وکړي چې دا مرغۍ، دا وړه مرغۍ، دا کشنوټې مرغۍ په سترګو ړنده ده، باز د دې دشمن دی، هغه خدا خوړلو والا دی، هغه یې راوړي په خوله کې وراچي. نو الله ماته نشي راکولی، برته راوګرځېدی کور ته. د دشمن په ذریعه سره چې دا باز د مرغۍ دشمن دی، دغه باوجود خوراک ورکوي. نو ده وویل چې الله ماته نشي راکولی، کور ته رالی واپس. چې ګوري سهار په لمانځه کې خپل استاذ ولیدي، ورته وویله چې ته ولې برته رالی؟ هغه ورته ما داسې واقعه ولیدله. نو الله ماته نشي راکولی. هغه استاذ ورته وویل چې ته دغه ړنده مرغۍ ولې جوړېږې؟ خو باز جوړ سه لکه څنګه چې په خوله کې ورکوي، ته هم داسې راوړه، نور ته په خوله کې ورکه، داسې ډېر ړنده به ناست وي. نو هغه خبره زړه ته ولیدله، استاذ یې په لاس مچ کې او بیا روان سو په کاروبار پسې. نو ړنده مرغۍ باید د ځانه نه کړي جوړ خلک، د ځانه څه باز جوړ کړي، خپله خواري په خپله وکاږي، خپله نفقه په خپله برابره کړي. سوال کول، فکر کول سخت ناجایز دی. د کم چا سره چې یوه ورځ د نفقه وي، د یوې ورځې د خوړلو انتظام وي، د هغه دپاره سوال کول، فکر غوښتل ناجایز دی. ها البته هدیه تحفه قبلول جایز ده. که څوک بغیر غوښتلو ته نه ځین غواړي تا ته تحفه درکوي، هدیه درکوي، نو دا بالکل د دې اخیستل جایز دی، خو سوال فکر کول جایز نه دی. هدیه تحفه خو په حدیثونو کې د دې حکم راغلی دی چې تاسو یو بل ته تحفې هدیه سره ورکوي. په دې کې ستاسو په اپس کې محبت سره زیاتیږي. هدیه تحفه مالدار ته هم ورکولی سي، چې درته موړي هغه ته هم ورکولی سي. هدیه تحفه هغه ته وایي چې بغیر تمې، بغیر غوښتلو، نه اشارتن نه کنایتن ته د چا څه شی وغواړې، هغه یې د خودو تا ته درکړي، دې ته هدیه وایي. ها که په خپله ته اشارتن یا کنایتن غواړې، دا هدیه نه ده، دا سوال او فکر دی. باید د دې څه ځان وساتلی سي. هر سړی باید کوشش وکړي چې ځان خرچ کولو والا جوړ کړي، هسې نه خالي خوړلو والا نه. والسلام. قدرمنو اوریدونکو، تاسو د محترم الحاج مولوي عبدالرحمن صمیم صاحب و سهارني نبوي حدیث ته غوږ واست.